ویلې څه شی کوې؟ ویلې څه شی کوې؟ ما وویل شاعر یم، شاعري کومه. ویلې نه، مطلب مې دغه نه دی. وایم چې څه کار کوې؟ ویلې څه شی کوې؟ ما وویل شاعر یم، شاعري کومه. ویلې نه، مطلب مې دغه نه دی. وایم چې څه کار کوې؟ ما وویل همدا کار کوم، له شنه سهاره تر ماښامه پورې او له ماښامه تر سهاره پورې سندرې اخلمه، سندرې پلورم. ما وویل همدا کار کوم، له شنه سهاره تر ماښامه پورې او له ماښامه تر سهاره پورې سندرې اخلم او سندرې پلورم. ښار کې پر ماتو او ګونګیو زړونو نوې کیسې، نوې خبرې پلورم. کله سلګۍ، کله ژړا ټولوم، کله سلګۍ، کله ژړا ټولوم، کله ښایست، کله خندا ټولوم. کله مې ذهن له چاودنو ډک شي، له غورځېدلو قامتونو ډک شي. کله ګلاب، کله رباب ته تم شم، کله ګناه، کله ثواب ته تم شم. کله خوږې، کله ترخې سندرې راټولوم، ښار کې خورې سندرې. سړی مسکی شو او په ورو یې وویل، سړی مسکی شو او په ورو یې وویل که همدا کار وي بیکاري به څه وي؟ سړی مسکی شو او په ورو یې وویل که همدا کار وي بیکاري به څه وي؟ ما ویل زه هېڅ بیکاره شوی نه یم، له شنه سهاره تر ماښامه پورې او له ماښامه تر سهاره پورې سندرې اخلمه، سندرې پلورم. ښار کې پر ماتو او ګونګیو زړونو نوې کیسې، نوې خبرې پلورم. د بیکارۍ په معنا نه پوهېږم، د بیکارۍ په معنا نه پوهېږم. زما ټول عمر د سندرو کاروبار کې تیر شو.